ننګرهار والی حیات الله حیات په دې ولایت کې د ایران هیواد کونسل امیر حسینی سره د یو لړ نورو موضوعاتو ترڅنګ د اقتصادي فرهنګي او ټولنیزو اړیکو د پیاوړتیا په موخه ځانګړي ناسته وکړه. د ایران کونسل وویل افغانستان سره د دینی او فرهنګي اړیکو په درلودلو سره هر ورځ په اوسط ډول اویا تنو ته ویزې لګوي او هم ننګرهار پوهنتون سره د یو اندازه فرهنګي کتابونو د مرستې ترڅنګ محصلینو ته د برسونو زمینه برابره کړې. ننګرهار والی حیات الله حیات د ایران هیواد له کونسل څخه مننه وکړه چې د ګډو دینی او فرهنګي اړیکو د پاللو له مخې ننګرهار پوهنتون سره د فرهنګي کتابونو او تحصیلي برسونو په ورکړه کې همکاري کړې. نوموړي د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزي برخې په پیاوړتیا ټینګار وکړ او په دې ولایت کې د حربوي زده کړو د یو لوی مرکز د جوړېدو او نورو برخو کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. د یو بل خبر له مخې یو جاپاني پانګوال ننګرهار والی سره د لیدنې پر مهال ژمنه وکړه چې په دې ولایت کې د قانونو په برخه کې 15 میلیون امریکایي ډالر پانګونه کوي. ننګرهار والی حیات الله حیات د جاپاني پانګوال سانیانو د دغه ګام د ستاینې او مننې ترڅنګ غوښتنه وکړه چې افغان معدني موادو ته د په نړۍ وال مارکیټ کې ځانګړی ځای ورکړل شي.